په هلمند کې د رواني اونۍ د پیل راهیسې جګړو زور اخیستی او تر دې مهاله نه یوازې دا چې ډیری سیمې د حکومت او طالبانو تر منځ لاس پر لاس سوي، دغه راز سلګونه کورنۍ د جګړو له امله بې ځایه سوي دي. د هلمند د کډوالو چارو ریاست مسؤلین وایي د جګړو له امله د لشکرګاه ښار له بولان، بشران، باباجي، بست کلا او د ناوې له عینک سیمې څخه شاوخوا زر کورنۍ بې ځایه سوي دي. سر له سبا انشاءالله دوه ټیمونه سروې شروع کړي تر څو دغه مستحقین کسان چې لشکرګاه ته راغلی دی هغه بشناسایی سي او کومک ورته ورسیږي. خو د لشکرګاه ښار پر شاوخوا له جګړو بې ځایه سوي کورنۍ وایي په ډېر بد حالت کې خپل ډک کورونه پرېښي او د روژې په دې مبارکه میاشت کې کډوالۍ ته اړ شول. په هغه سره کې زما په سره کې وروره طالبان شان مې ګرده مکمل پاتې شوي دي، یو دانه توس مې راوړي دوه دانې کوچنیان مې راایستلي. نو بالا خو اوس دا یو دوکان دی ورور، بالا خو شی نشته وچه مځکه ده، بالا نو څوک په یوې چادرې کې راوتلې مېوه دانه پوړنې مې د کوچنیان ده راخیستې. خلاص د هلمند ولایتي شورا رئیس هم د روان وضعیت دوام او د جګړو له امله د کورنیو بې ځایه کېدلو اندېښمن کړی دی او وایي که حالت همداسې دوام وکړي ملکي خلک به له بشري ناورین سره مخ شي. تقریبا دا یوه میاشت د مخه د اتلو سکورو درې واره موږ او ریاستو د مهاجرینو جلسه پر دې باندې وکړه چې څو هغوی ته کومک ور ورسېږي، ولې دا هم عادي بیرته پسې راله، نو زموږ د په خرابې پسې خرابه راله. دا په داسې حال کې ده چې د هلمند امنیتي مسؤلین وایي د طالبانو تازه برید په ټوله کې پر مرکز لشکرګاه ښار متمرکز و چې تر ډېره یې په شاتم بولی دی او درانه مرګ ژوبله یې ورته اړولې ده. خو وسلوال طالبان بیا ادعا کوي چې د هلمند ډېری سیمې نیولې او امنیتي ځواکونو ته یې ډېره مرګ ژوبله اړولې ده.